دا پېښور ښار ګنټګر چې هسې خو تاریخي توګه هم ځانګړتیا لري، خو بیا دغه بازار د مسالېدار کبانو لپاره هم ډېر مشهور دی چې نه یوازې د خواوشا بلکې د لرې لرې سیمو څخه ورته هم د کبانو خوړلو دپاره خلک ورځي او دغه ترسګوني کبانو څخه خوندونه اخلي. زموږ خپلې ساده مسالې وي، همدغه سپیرکې، دڼیا، زیره او بیسنه پخلی تیلو کې کوو. دوی هغه ځای نه خلک راځي او بیان خوري. اصل کې سپیشل موږ دې ملې نه دلته راځو، یو خو ردبي مسالې ډېرې زبردست دي، بل دا کسان ډېر مخکني او پخواني کاریګر دي، نو هوټل یې هغه دغه ډېر زیات دی، مزیدار دی. نو موږ سپیشل دي دلته کې راځو د چارسدې نه. هسې خو د پېښور ښار دننه د ورځې ګڼه ګوڼه هم ډېره زیاته وي، خو د ژمي په موسم کې بیا په ګنټګر کې سم د ماښامه د کبانو دغه کړایانو څخه چار چاپیره په ټولګو ټولګو خلک یوازې هم د کبانو خوړلو دپاره لیدل کېږي. کبان ډېر زیات دي سدریاب کې، یا چارسدې سبزي منډی کې، خو د دې چې کومه ذایقه ده دلته موږ پاتې کېږو. دا ملګری دی، دا هم ډیوټي کوي، زه هم ډیوټي کوم. او موږ سپیشل هر پیر دل ترازو، ځکه چې دا موږ نه خوړلې، موږ له مزه نه راغې. د ګنټګر د کبانو دغه بازار چې ډېر پخوانه د کړایي د ترسګوني کبانو دپاره مشهور دی. په زیاتره موږ ځای کړي والا ډېر چي دي، او کړي کې دای چې اوچ وي، اوچ راځي که نه کرسپي راځي، او طبقي باندې نرم راځي، جوسي راځي. ته خلک سیند کب خوښوي، د فارم کب خو دومره څوک نه خوښوي. سیند کب دا ذایقه به خیسي، هغه چکلیټي خوښه راځي ذایقه کې. او په دغه کبانو کې بیا د بیا له بیلو سیندونو هغه کبان هم موجود وي کوم چې ډېر خوندور او ذایقه‌دار ګڼل کېږي، او خلک یې د ځان سره بیا خپلو کورونو ته هم وړي. احسان محمد خان، وایس آف امریکا، ډیوه، پېښور.